مسلمانان نورونو یو د قران مجید فضائل دی او بل د قران مجید مسائل دی. فضیلت چې دی دا تعبیر د چا دی؟ د مسلې دی. تا په مسله باندې عمل کو فضیلت ور سره تړلې دی. زه به تاسو ته الحمدلله د قران مجید په مسایلو باندې بحث وکم او د هغې په فضایلو به هم د څلور خبرې وکم. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ان اهم اموری الصلاۃ، ما ته د ټولو نه ضروري شي چې دی هغه څه دی هغه موز دی. فمن زیها فهو لما سواها ازیع. چا چې موز ضایع کو برباد کو دی به نور څیزونه دا زیات ضایع کوي. یو د مانځه د پاره شرطونه دي چې د مانځه نه بهر دي. د مانځه د پاره ارکان دي چې په مانځه کې دن نه دي. شرط مانځه دا دی چې جامه پاکه کا. دویم شرط مانځه دا دی چې وجود دی پاک کا. دریم شرط مانځه دا دی چې کوم ځای سجده لګې دغه ځای دی ستا پاک وي. ستر د عورت دی. عورت سړی د دې کوپي نه واخلي تر لومه پورې دی چې نوره جامه نه وي. دومره جامه ستا شه دی او جنګې دی یا چولې دی ستا موس په هغې کې ادا کېږي. زمون په نس باندې او کوپی چې دی دا عورت دی، نوم نه دی عورت. امام شافعی رحمت الله علیه په نس باندې نوم عورت دی، کوپی او زنګون نه دی عورت. د زنانا ټول وجود عورت دی. الا وجهها وکفیها وقدمیها. د مخ دا ډاڼه د زنانا نه دی عورت. مړوندونو نه کته لاسونه او د ګیټو نه کته خپې چې کومې دي دا عورت نه دی. ټول وجود د زنانه نور عورت دی. اوس که زنانه داسې جامې اغوستې وي چې د هغې لیچ د هغې نهښکاري پنډۍ د هغې نهښکاري په دې جامه باندې مز نه کېږي. منیا ملاوی واما سیاب الذی تصف ما تختها لا تقصد به ستر الاورا. د کوم جامی نه چې کته اندامونه ښکاري په داسې جامه باندې ستر د عورت نه راځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي سنفان من امتی لم اراهما من اهل النار. زما د امت یو دوه ډلې دي چې هغه دواړه ډلې دوزخیانې دي، ما په خپلو سترګو نه دي لیدلي. یو چې دا رجال ما هم سیات کاذناب البکر یدربون بها الناس. سړی به وي بینتونه به ورسره وي، خلک به بېګناه په هغې باندې ټکوي. دا ډله دوزخنه ده. دویمه هغه زنانه کاسیات آریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسنمة البخت المائلة لا یریخن رایقة الجنة وإن ریخه لتوجد من مسیدة کذا وکذا. زنانه به وي جامې به اغوستې وي، بربنډې به وي، سرونه به دلته کې تاو کړي. حدیث کې راځي د اوخ د کوب غونتي په داسې زنانو د جنت بوی حرام دی. یو حدیث کې راځي سلویخ کاله مزل به پاتی د جنت بوی به راځي، خو په داسې زنانا د جنت بوی حرام دی. قبلی ته مخ دی، وخت پې جندل دی او نیت دی. دا شرطونه د مانځه دي. اسلام آباد ته تلی وم نو هلته کې یو دوه عالمان وو. هغوی ورته وي زموږ پیر صاحب به راځي. زه چې لاړم هغوی پسې سوال جواب وکړو. هغوی راغل ما ته تپوس وکړو چې تکبیر الله رکن دی که شرط دی. هغوی مجھے تو یہ پتہ نہیں کہ تکبیر الله رکن ہے یا شرط ہے. موز گوره دومره ګران دی چې تا
تکړه تکړه علما به دا دې تپوس وکړه چې دا تکبیر الله رکن دی که شرط دی؟ چې څوک شرط وایي دا غسه دلیل دی، او چې څوک رکن وایي دا غسه دلیل دی. اسمره د خلاف څه ده؟ حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام فرمائی مثل الناس کمئت من الابل، دا خلق مثال دا سلو خانو دے، لا تکاد تجدو فیه الراخلہ، دا سورلی کابل با پکیو نمینی. رحمان بابا سوئی وی چی دستار تلی ہزار دی، خود دستار سلی پشمار دی. چې پټکی خلک تړي په زرګونو وي، خو د پټو خاوندان پکې یو دوه کسان دي، مدام فارغي. او بل شاید دا دې حدیث تر پکې سیند ته لاړ شئ، د کاڼو شمار نشته دی، خو چې کاڼې راخلي طول ته نو سیر به پکې یو نقیږي. ارکان د صلات قیام دی ولاړه ده، دا په منځ کې دن نه اوس امام په رکوع کې ولاړ دی، یو مقتدی راغی او د دا سر داسې ټیک کو چې د ده دا لاسونه دی کوپو ته رسېدل، د ده په مس کې شروع صحیح نه شوه، ده قیام پرېښود، ولاړه یې پرېښوده. دومره قیام پتا فرض دی ولاړه چې ته الله اکبر په ولاړی باندې وای، دا غین رستو بیا زی رکو تا پتا په رکو کې تسبیحات نه وی، خو دا د شاری د امام سره برابر کا مدرک ته دغه رکات شوی، او کنه تا سر کته کو امام در سر پورته کو، په دې رکو کې ته شامل نشوی. او دا یاد ساتی، زنی خلق پا طول روز بازارونو کی گرزی نموز ببا پا ناس دیکھئی، او کہا وی اذا تعذر المسولی کل القیام صلا قائدن، چی پا موز گزار بانی هر قسم ولاونا شین دے با موز علا پا ناس دی باندی کئی. او پا دو حالتو کی چی یو سلے پا رکو پا سجدہ بانی قادر نی، ددن قیام ساکت تے دا اخناف پا نزبان دی، بیا میں امام شافی رحمت اللہ علیہ، امام زفر رحمت اللہ علیہ وی بیا با مدری گی، و زمان پا نسی او سلے رو پو سجدنی شکولے، سکتا انہو القیام دا غن قیام ساکت تے. و کذالک ازا اجازا انا خدیہ ما کپا رو پو قادر ندے یا پا سجدہ قادر ندے، پہ یو سجبان دی ام موس پا ناستی بانے کولے شی. دویم قراءت تے، دا لفظ سشے دے وے قراءت تے، جمون دیر عالمان قرت وے، قرت خپل مانا سدا وبا، نگورا قرت وبا شوا، قراءت قرآن دستل شو، نو پا دی کی دیر اختیار تو وے. دا لفظ قراءت ان دے قرآن دستل دی، دے امام سیب رحمت اللہ علیہ پا نزبانی یو آیات فرض دے، یارانو پا نزبانی دری آیات فرض دی. رکو فرض دا، دوڑا سجدی فرض دی، در عبد و رسول پوری ناس تا فرض دا. اس پا موسکی دو طریقی دی چی دا غی پی جندل دیر گران دی. یو سلے اخیری قیدین خطا شو قدری دو، چه پتا ورطاو لگی دی زمان مسوده دی واپس پراشی کی بنی کی ناستو سرب اتقیا شروع کی ترب دو رسول پوری بسبق ہوئی بداغین مرست سجدساو کی. دویم صورت داده چه یو سڑی اخیر قائده بانی ترب دو رسول پوری کی ناستو بیا پاسی دو چی دے وی زمان موس پورا ندے سہوان پاسی دو، دے چی ادری دو دل پتاو لگی دے چی زمان موس پورا دے چی واپس راشی، نو کی بنیو کی ناستو سربا سلامو جارباسی سجدہ ساوا بکی. پڑھن بھی صورت بانے پوش بھئی. و
ومن قام الى الخامسه سوق چې پنځم رکعت تپاسی دو او د قاعده نه د کړی چې ودرې دو نو دل پته ولګی د زما مس پورا دے واپس پشی کی ناستو سرب سجدہ ساو کی او بیا با تقیہ شروع کی اس کا دا پنزم رکاتا سجدے او کا نمود دا فاسد شو زکا آخیر قائدہ فرض و دا تر دا آخیر قائدی او کو پدویم صورت کی چی ومن کا عدل آخیر تا قدر تشہدے سم مقام ساہین پا آخیر قائدہ بانے تر عبد الرسول پورے کی ناستو بیا ساہون پاسی دو واپس چی راشی نو کې ناستو سره سلام او جواب عزت سي د ساو د قاعده د کړي وا اخيري انو دغه سي د ساو وو کې بیا با تقیه د سره شروع کی سینده پسو اندامونو باندې فرض ده او دو اندامونو باندې په خو باندې او په تندي باندې او پوزا لگول پا مانزکی دا واجب دی پسی دا کی پوزا لگول او دا پوزی کم زی لگول واجب دی دا غاڑو کے دا سوکا کچاو لگول انو واجبی ادا نشو حدیث کی رازی ازا سجدہ مکن جبہتہو من الارد چم نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسی دا کولا تندے مبارک پہ دیتے زور ورکو پس مکبان دی او فقها وی وسجد وجوبا بما صلب من انفه سجد بکای وجوبا په هغه ځای باندې چې سخت وی ددی پوز ددنه لا مالان من هنا غزای چې نرم وی ددی پوز نه کدا ځای سکه چا کی خدا ددنه واجب پاتې شو نو ځنې فقها او دام لیکلی کې مسکر یہ وقت پہ اوچتا شو پہ حالت تسجدی کہ ام دی مصفاسد دے لگا فتح ویتا تارخانی لکلی دی نکا پہ حالت تسجدی کہ دیکھ پی اوچتا شوی فکہا وی تفسو دا صلات و مزد فاسد دے یو مسئلہ دارا امام لارو رکو تا اللہ مینکے تا اللہ مینا نہ دے پورا کرے باقاعدہ لمبئی بانے ناستے امام دن پاسی دو اتا تشہد نہ دے پورا کرے سبق ہوئی ماتا پوسے ادھر اوکو یو عالم بیچے امام پسی بزی میں غلط تھا پیچھے تشہد و اللہ مینا بو پورا کئی میدان غلط تھا ٹھیک سشو تو پھر سب کوئی گئی دیکھ پوئی گی جز تشہد پورا کوما امام پر رکو کے رالا نکولشم دوڑا کارا بکئی دے وئی کزا اللہ مینا پورا کولشم امام پر رکو کے رالا نکولشم نو اللہ مینا بموئی یو سیدم دے ارکو بم کئی اک دے پوئی دو تشہد پورا کوم امام رانا رکو کئی یا اللہ مینا پورا کوم امام رانا رکو کئی تو تشہد بم پری دی یو سینم دی اللہ مینا بم پری دی یو امام پسی بزی دازان سریات ساتھئی دو مسئلی داسی دی چی پا یو مسئلہ کی دی امام موزن شو او پا دویم مسئلہ کی دی مقتدیانو موزن شو چی دی امام موزن شو داغی صورت دادی امام دا آخیر قائدین لارو پینزم رکات تا مقتدیان بورت انتظار گئی دا یاد ساتھئی کہ امام پنزم رکات تا پاسی دو مقتدیان بول پسی نہ پاسی فتح دی ورطا ور کی کوا پس فبیہ کوا پس نشو چیدے دا پنزم رکات سی دو کو اکلا مقتدیان مسلام جار باسی دے امام مزدر شو دا مقتدیان مزدر شو بل صورت دارے چیدے دا مقتدیان مزدر شو دے امام مزدر شو امام مسافر دے مقتدیان دا کلی دی
امام لگیدو درمو صدور اغا بانی دو رکاتو اغا صدور رکاتو کل دا مقتدیانو موزو نشو دا امام موزو شو ولی او نشو دا دو رکاتا پا حق امام کی سو نفلو او ستا پاکی فرض دی نی اقتدار آغا دا چا دا مفترس پا متنفل پسی سڑے چی نفل مسکی دور پسی رسکو میت تا فرضو تڑلے شی نشی تڑلے دا یاد ساتی چی چانا رکات تلے دی که پا امام باندی سیجده ساوه هنو گره با دا امام سر دغا سینم دی چه چان رکات تلی دی با سلام گره اغا سر نجار باسی که چا تا دا مسئله یو خو پا خطا باندی سلام جار باسلو اکا چا دا پتا نو چه سینم دی زما پا دی موس فاسی دیگی نموز فاسد شد زکر دا سلام دا دا موس پا منس کرا غی دا ځان سره یاد ساتی یو سړی امام په اخیری قاعده ناست دی تراوی تا الله اکبر کل امام دنه سلام وجا باسو منیا ملاوی د په خپل مسکم شروع صحیح نشوا په د امام په مسکم شروع صحیح نشوا ځنې عالمان وای چې په خپل مسکم شروع صحیح شوا د امام په مسکم شروع صحیح نشوا د چانه چې رکات تله دی دیب ال پاسی چه امام دوڑا طرف تا سلام جار باسی پس تا فراغت تا امام نبدی بیاسه کئی کزا دا ما صبح کتا وزی شامی دا لکری دی کچا پا موسکی دریزر اللہ سوچت کو بید حاجتنا نمود فاسد دی کاسی دا اللہ سوچت کو دا مکروح تحریبی دی او کدریز را بریز را چالا سو چت کو جد موس فاسد شو جد دیب لغن ریر زیاد خیال ساتی کتا تردی پوری دوارا کل کل دا سی چه امام ملاروی مقتدی زر چاردا موکی را اخلاس شی لستون چی دی دا کتا نکی دا موس دی سر موز مکروح کی گی و یکرو صلات خاسرن راسهو موس چی دے پسر تو ربان سدے دام مکروح دے و خاسرن زیرا اے ہے او چی لس دغد اخکاری لی چی دے اخکاری ام دی موس سدے مکروح شو شامی دی کلی دی یو سڑے دے دوارا لستونی وحالی دی دے ادر دو امام پسی پا منزکی پا یو لاسبان دا لستونے کتکو اپا بل لاسبان دا لستونے کتکو فسادت صلاتو مجھ فاسد دے سجدہ ساو پا سو سجدنو باندے واجبی گی پا پینزو سجدنو باندے واجبی گی پا پری خدود واجب سرا واجباتو پیچا نہیں الحمد دستل واجب دی صورت دستل واجب دی رنبائی کردہ واجب دا لزن علماء پا نزبانی تشہود پا دی کی واجب دی اللہم اینا واجب دی تشہود پا دوی مقایدہ کی دا واجب دی پا دی کی کچا ترک یو واجب مو کنسیرم دی سجدہ سوا پی رازی پا ولاندی والی دا واجب سرا پا رستوالی دا واجب سرا سجدہ سوا رازی اللہ اکبر پسیدی سورت شورو کو ادھا سورت تا رستو فاتحہ ہوئی دی کی تقدیم دا واجب امراغی تاخیر دا فاتحی حق اڑان دی اتا رستو کا دا صورت تک سدے رستو اتا اڑان دی کو دی دری صورتو کی سی جسا واجبی گی پا تاخیر دا رکن سرا یو رکات کی دیو سی جدو کا بیاد خبر رایا دا شوا اگا یکزیہ و سجدل ساوی دا غیب کزار آڑی سی جسا و بگی دی تیویلی شی تاخیر دا رکن یو تکرار دا رکن دی پینزم تکرار در رکن دی پا یو رکات کی دی دوست رکو گانیو کی سی جسا و دربانی راغا پا یو رکات کی دی دری سجدیو کی سی جسا و دربانی راغا ایو خاص تا پا امام پوری پا ماسپقین و مازیگر کی امام دری آیات پا جہر و لستل پا
اما خام په ماسوتن او په سبا کې درې آیاته پټو لستل دا خاص ته امام پورې دې باندې مسجد صاحب په درازي اوس درې داسې اوقات دي چې په هغې کې یو مزد نه کېږي نور چې سوا کسی ده وای نور چې په سر باندې شي او نور چې په ډوبېدو شي خو د دغه ورځ مازدیګر کېږي الا عصر یومه اوس تاسو به دا انور په سر کېدل څنګه پېژنئ چې دا انور په سر دی د هغې دپاره علماو لیکلي دي چې د سبا چې څه وخت کې نور خېږي تر دولسو پورې دا ټایم نوټ کوي چې څومره شو د یوې بجې نه واخلئ تر غروبه پورې چې نور ډوبېږي دا وخت څومره شو دا دواړه جمع کوي په دو باندې تقسیم کوي چې په دومو تقسیم کو نو نیمه را واخلئ د نور نه طولو نه چې تر کومې پورې راغې تر دولسو راغې په باندې دولس راغې دولس نیمې راغې دولس راغې پنځه منټه اخوا پنځه منټه دې خوا مز نه کېږي نه وړاندې هم کېږي او وروسته هم کېږي دې باندې پوه شوئ د سهار طولو نور خطه به نوټ کوي او دوبېدل به نوټ کوي دا شمار کوي چې څومره ګینتی شوي په دوی تقسیم کوي چې نیمه کومه راغه د طلوع نه د خطو نه به راواخلي نیمې پورې چې څومره را په دو تقسیم کړي نو دا به د سره دا نیمه راواخلي چې کومې پورې دولسو په باندې دولسو پورې راتلو پنځه منټه اخوا مز نه کېږي پنځه منټه دې خوا مز نه کېږي نور ټول مز نه کېږي دې کې یو مز نه کېږي اوس د دین رستو چې زه تاسو ته کوم مسله کوم هغې کې نفل نه کېږي او قضا کېږي حدیث کې راځي لا صلاه بعد العصر حتی تغربا نشته دی موس پس د مازدیګر نه حتی چې نور ډوب شي د مازدیګر موس تا وکړو قضا کولی شي نفل نه شي کولی سبا راوختو دوه رکعته سنت شته دی نور نفل نشته تر څو چې نور نه دی راختی او که چانه سنت پاتې شول دا یا ساتی فتوا په دې کوله چې یو رکات را لاندې کوله شي اخیری سنت پکې که اخیری رکات نشي را لاندې کوله نو سنت په پریدي بیا چې نورو خېږي شل منټې وشي نو د هغې نه وروسته به د هغې قضا لړۍ د ترمذی شریف حدیث دی نو د مازدیګر د مزد نه وروستو نفل نشتې د سبا د خطو نه وروستو نفل نشته دی خو قضا په دې دواړو وختو کې کېږي خدای یاد ساتئ که د مازدیګر موز د امام شوی دی او په موز کې فراقي شته دی شل منټه ډوبېدو ته نو ته که نفل مخکې وکړي ورپسې خپل موز کې نو کېږي ستا و اذا خرج الخطیب فلا صلاة ولا کلاما څه وخت کې چې امام په ممبر کېناستو د جمعې پر ورځ باندې موزم بند شو خبرې اترې بند شوې پیغمبر علیه السلام فرمایي که چا چا ته ووایي چې یاره څه نوم دی چپ شه دم خوشي خبره وکړه څوک چې خبره کوي نبی علیه السلام مثال د ده د خر دی خطبې په وخت کې لګیا یي نو چې امام په ممبر کېناستو فلا صلاة ولا کلاما بیا نه موز ته دی او نه سني کلام شته او که تا مخکې نیت تړلی دا پوره کې د وړوکي اختر پرز د لوی اختر پرز باندې په جمعات کې نه د موز نه وړاندې نفل شته دی او نه رستو شته دی او رستو بیا په کور کې شته دی او په عرفات کې چې ماسپخین او مازدیګر د جمع کېږي دې ترمنځ هم نفل نشته په ماښام ماسخوتن کې چې په مزدلفه کې جمع کېږي د دې ترمنځ هم نفل نشته نو ټول څه دي دا جایز دی نو دا د موز مسلې مختصر ما تاسو ته وویل اوس به د نورو مسلو یو خبره مې ذهن ته راغله یو سړي ښځې ته وویل که ته پلار کله لاړې په ما په درې شرطه طلاق یې پلار یې مړ شو دا یې غم ته لاړه طلاقه شوه که نه یو سړي ښځې ته وویل که ته پلار کله لاړې انو سینم دې ته په ما په درې شرطه طلاق یې پلار یې مړ شو کور ته دغه پلار کره لاړه غم ته لاړه ښځه طلاقه ده که نه
نتلا کیگی ولی وی چه پلار مل شد آغا ملکیت ختم شو کور دامن شو پوی شوی پی دا حیله سا شده یو خود پرون جنازه ونو ویده وی چیر دا دور اسکات بل زینه کیگی و دل تکیگی نما ورطوی دی که خود مولا سا فایده نیشته دی که خود ملی فایده دا فکاها او دا دی دو طریقی ذکر کردی دی یو طریقه دا دا چه یو سره دی دا غا دا موزون و حساب و لگی دو دا روجوی و لگی دو مثل تو مثلا لز روپی باغ بانی فیدیه دا ورنبی دا خبردان سر یاد ساتی چه یو سره پیشاره باندی موز نشی کولی دا دا نبوزون ساکت شو اوس که داغی نمخ که دا دا نبوزون تری دی روجی نو دا بانی دا واجب دی چه دی سو کی وسیعتو کی چه زمان رستو زمان دا دی موزونو دا دی روجو فیدیه ورده اکا وسیعتی و نکو نو بیا پا ورسو بانی واجب ندی خودی گنانگار مر شویده اکا ولی تی اخسان کئی غور سرخی گرد کئی و انتبر آنه ولیه جازا اخسان ور سر ولی کئی نو دا سری دا جائز دی نو طریقه دی دو فقه ها و دو طریقی دی کلی دی لکه زمان پلار مر دی ما دا غد مزون حسابو کو لز روپی وی ما سر نبرا بریگی زراغم نما سو کل یو دو زر روپی را واقشتی نما دی فکر تور کی پا دینیت بانی چه دا زمان دا پلار فیدیه دا نتاسو خدا اکل اخلی کنه چه دا دو زر روپو غار زمان دا پلار خلاس شو ادی پویی کئی کنه اکل مو اخلی کنه نو دا لنبی طریقه دا فکر لگی دو نو مال دا شیر او بخلو هی بای کو ما خو پا دینیت ور کو پا دی چه زمان دا پلار غار پی خلاس شی دا ما تا بیا هی بکو ما دل بیا سیدم دی پا طریقی دا فیدی سر ور کو نو یو زر بانی دو زر پا بل زر بانی دو زر چی پینز زر ما دا تا ور کو پا تور دا فیدی دا ما تا هی بکو خیراتی ما تراکا نو زمان دا پلار دا لس در رکو غار خلاس شو دویم طریقه دا دا چه زما پلار مر دی ما ده تور کو ادوز روپای می ده تور که پیسی دیو لگی ده پیسی کبس که او بل مرگری تیور که نو ده دم ده دوزر سوابو شو او ده دو چه چال ور که ده غم بیا ده دوزر سوابو شو چه پینزو ست کسانو ده شه کبس کو نو ده دوزر روپای زما پلار تو بخلی اغبل مو بخلی اغبل مو بخلی نو زما ده نس در غار اخلاس چه خو یو خبر ازان سر ریاد ساتی دی که بسوک ناستی وی چه اغا مستحق ت پا زکاة بچانکی دو بی فائدی دا او سوک پا بکی کی نی چی دا سڑے اووی چی دا پیسی تال ما درکی چی دا پیسی زما دا جیبو جی چی تا دا غی مالک شریعتو گرزولی نو دا دا سی بایی چی تسی نم دے دا بل چی مالک گرزی دا بوای چی دا پیسی لگ دا روپای زما دا جیبو جی نو کدا خیالم تصور دا چانی نو بیان فیده بیسو دا نو دا حضر و دا ٹوکو طریقی سر بدا کبز نکی دا بدا سی کبز کئی لکستا خپلی پیسی چستا دا جی بوزی نو کدا تصور دیم نو نو بیان بڑی تا فائدہ نور کئی نو دیتا ویلی چی سهیلا نمردان نا سکسان راغل چا منصور مولای سیب را تا تیلیفونو کو چه تا چرده مازو خودی یادی تراوتن چا دوا تا ویسا کسان در لیگه ما مزوسالی چی دا دوا کم واپس من رسید ازم اگا کسان راغل پینزه کسان و دوتی جدا شد دری را دن نشد مساله سدا وی خزی را تاوی چی دا جواری دا لکان و دا کار دا جینکو دا کار دا لوفری پری دا وی ما وردوی که دام پری خودم تو پا ما پا دری شرط تلاکه نکو سیدم دستومان ایما نکو توبه دا دی نو باسم نترا بانی ترا خضر بانی ترا کی گی و که سین توبه نو باسم نتول مرد اللہ تعالی با دشمنی که اختیم
د مردان نه را روان دي راغلي تاسو به دا سړی د دې دغه نه وباسئ مصیبت نه هغه ته پاڼې ډېر دښمنت نشي سیر پکې ما ورته وی او زه به دې وباسم فتوه به درکړم ما یې داسې وکړه چې د ښځې د یو طلاق ورکړه نو چې کله د دې عدت تیر شي ثلاثه کرو نو دې وخت کې په اخلاص توبه وباسه نو اوس یې ښځه نشته چې طلاق شي لاغې نه رسو چې نم بیا خیال کوا دې سجنو ته وړاندې نشي یا حسین یو سړی راغی پنځم میاشتې وشو بودایانو پسې ګرځم وې مسله را چا حل نه کوم څه دي دې سړی دا نه لور وغوښته وې ما ورته وی که ما دا لور تاله درکړه نو په ما به ښځه په درې ګیټې طلاق کوي نو اوس مېړه دی چې ورکم خوشي د کیسه نه کېږي تاسو بې اخلاصه کوي ما ورته وی ما لور د پیغله دی وی چې او ما لور ته ووایه چې څوک وکیل مقرر کړي پلار د منځه وباسه وکیل مقرر کړو نیکه وتړه ما پلار د خپل کار کوي ما له وی چې دغه به یو سلنډ ما دې دغه ته مدرسې ته ما خو چېرته د نیکۍ کار نه دی کړی ما دې مدرسې ته به دغه واخلي اسی دغه جنریټر وی چې خو وایه نغښتو وتښتېد ما پنځه میاشتې مولایانو پسې وګرځ د ظالم ژوند دې مدرسې ته خود ودي دغه غشت اسلام آباد ته لاړم یو دوه کناره جومات ته هغلته بورډ لګېدلی چې په جومات باندې نظر و نیاز او زکات نه کېږي ځکه جومات غنی دی دا خبره هغه صحیح کړې وه که غلط یې کړې کتاب لیکلی دی علما پې تېرېږي امام مولا دی بورډ باندې لیکلي چې په جومات باندې نظر و نیاز او زکات نه کېږي ځکه چې جومات غنی دی وی گئی پی دا مسئلہ کتاب کی نشتے جماعت پانی نظر و نیاز او زکات ولی نکی گی جماعت قبر نشی کولے دا مڑی پا کفن پانی زکات ولی نکی گی مڑے سینم دے قبر نشی کولے اس کے جماعت تا ضرورت تے دا پیسو ہی لے دادا چھتا با یو فقیر تا زکات ورکے او دی فقیر تا بته ووایه چې دا پیسې په جومات باندې ولګو نو ستا د زکات غاړه خلاص شو خیرات ته هغه شو خو د دې نه غوره طریقه بله هیله دا ده چې دې فقیر ته ووایه چې یو لک روپۍ د چا نه قرض را واخله نو هغه به جومات ته ورکړي ته به دله زکات ورکړي ځکه که تا مخکې نه زکات ورکړو فقیر ته هغه ورته وي په دې جومات یې ولګو هغه وی زه نه لګوم پې نو بس نه به نه ځکه دا هغه شی ده نو غوره طریقه دا ده چې دنه بیا ځان خلاص کوي نو ورته وایي یو لاک روپۍ را واخله قرض د چا نه جومات کې ورکا نو ته ورته یو لاک روپۍ زکات ورکا نو دا بعضې خبرې چې وي خلک به پې تېرېږي به پته به نه پوهېږي جومات باندې زکات او نظر و نیاز نه کېږي ولې نه کېږي جومات قبض نه شي کولی قسم خو تاسو پیژنئ هغه درې قسمونه پرېږدئ خو یو به تاسو له ووایم زه یمین غموس یو خو تاسو پیژنئ قسم دی که دا کار ما وکړو یا نه کړو نو چې تاسو نه کړو یا مو وکړو نو سینو د قسم کفاره ده د قسم کفاره خو ټول پې پوهېږي علما پې پوهېږي تاسو هم پې پوهېږئ غرضی کرے نہ قسم کفارہ فکفارتو اطعام عشرت مساکین کفارہ دے غسل دے قسم لس مسکینان تے ڈوڑائی ور کول دی یاد آگئی جامہ دا یاد آگئی خوراک قسم کو چیزو خوری دے دنیت معتبر دے چسو قرآن ور کئی حدیث کی راضی الخلف والا نیت المستخلف قسم چی دے دا پنیت تا قسم ور کون کی دے لکه داغی صورت پتا ستا ذکر کم یو سلی پا بل سلی باندی پیسی وی اغی انکارو کو اغا پیسو والا ورتوی قرآنو کا نو پیسی خوی ورتوی نو علم خسلالو پا خواب علمان وستی دی وکیلان دی ذکر حدیث کی رازی لیل جاہل ویلن ولیل عالم سب امرات د جاهل د پاره یو سزا ده د مولا د پاره و سزا غانی دی غلط کار کوي
زمونږ نه خوا یو کلی دی جلسی هغې کې یو مولانا صاحب اوس الله تعالی وبخي په جانګیری کلی کې یو سړی پردی ښځه ساتله چې مړ شو چا پې جنازه نه کوله نو علما پسې وګرځي څوک پیدا نه کړ نو دغه عالم ورته د جلسی وایي دغه څه لاړ یو شپېته روپۍ راته راکړي دا د انګرېزانو وخت نو هغه شپېته روپۍ ورکړي بیا پنځه روپۍ وې ټانګې ته راکوي د جلسی نه تر دو بندۍ پورې پنځه روپۍ سپیشل ټانګه د تلو راتلو وه نو وی چې زه به هلته راسو شم تاسو به جنازه څه وخت راوباسئ وې لس بجې وی زه به راورم تاسو به دې ځای کې یو کس ولاړ دی د چې ټانګه تې رولن ورته او مولۍ صاحب مولۍ صاحب راکړو څه چل دی بیا دا جنازه کول غواړي نو جنازې م خو کا قبر باندې مسلم و کا بر ټانګه کو روړ هغې ورپسې راغل چې دا خو مټي زما رو د خو د شته خاوند ښځه ساتلې وه وی زه څه خبر یم په دې لاره تېرېدم وی دی وی چې مولۍ صاحب تی نوم دی جنازه دا جنازه ده زه د سره سره څه خبر یم مقصد مې دا دی چې پیسې وي په هغه سړي باندې نو دې انکار وکړو نو مولۍ صاحب ته راړو نو هغه ورته وي داسې کار وکړه چې زانګو ته وخېژه نو د زانګو نه راکوز شه نو قرآن وکړه چې زما دې د الله په ذات قسم وي کله چې زه د زانګو نه راکوز شوی یم ما د چا نه پیسې نه دي اخېستې نو قسم کې رښتونی وو که نه خو قسم د چا معتبر دی څوک چې قرآن ورکوي د هغه نیت معتبر دی څوک چې قرآن خوري د هغه نیت نه دی معتبر دیوال باندې جګړه راغله یو وي زما دی بل وي زما دی ملا ته لاړو هغه ورته وی چې سیدم دی دا دیوال په خپلو لاسو داسې یو درې ځله ووایه بیا را چې زما دې د الله په ذات قسم دا دیوال ما په خپلو لاسو په درې ځله ووهلی وهلنه هو رات خو ابادول دي که نه د وی ما په خپلو لاسو یا دې سیدم دی په خپلو د خپل پټي دغه دې خاوره دې دغه دې پڼو کې ایښې ده په بوټانو کې پردي پټي کې ولاړې تر ما دې د الله په ذات قسم زه په خپله خاوره ولاړې یم زه کله کله دی ته وایم دا ځینې خلک وایي زه به نورې مسالې مې هم درته کړې خدایه ته زه کوم کوم چې دا ستاسو ژوند سره تړلي څیزونه دي نو مسائل د قرآن مجید دا یا ساتي هغه خبره را نه رسه چې کومه سمې کوله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین من کړی نه ان بے ان ما لم یقبس دا هغه بے ان پیغمبر علیه السلام من کړی دا چې تا کبس کړی نی یو شی دی واغشت په پیښور کې او کبس کړی دی نه دی دلته ډایرکټ په بل چا خاص کو شریعت کې دا ناروا دی دا حرام دی یو دکان تا کرایه کو یا کور دی کرایه کو په زر روپۍ باندې تاله درکو اوس په یو نیم زر باندې بل چا ته ورکې نشي ورکولې دا سود دی څه چل به وکړي یو دوه کرسۍ به پکې کېدي یو المارۍ به پکې کېدي نو بستا دپاره دا پنځه سوه روپۍ بیا جایز شوې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مدینه منورې ته لاړو نو کجورې وې ډېرې خسته وي دا ټولې د خیبر کجورې داسې دي وي نه وی مونږ دوه توله ورکو یو تول اخلو پیغمبر علیه السلام عینو ریبا دا خو سود دی وی څه چل وکړو وی دا خرڅ کوي دا کومې ردي کجورې چې کوم دي دا خرڅ کوي په نقدو پیسو باندې نو په دې نقدو پیسو بیا دا نورې کجورې واخلئ دا هیله شو بس جاهز شو ګوره کجورې په کجورې بدلول دا سود دی چې زیات ورکې خو که تا دا کجورې په نقدو باندې خرڅ کی په هغې نقدو دې بیا دا نورې کجورې واخلې دا سود نه دی یو سړی تا خسه راغی زما سل روپۍ په کار دي څه دپاره سادر مې په کار دی یا جوړه جامې اخلم ته ولګېدې ده نو وایه چې پیسې وګټم جوړه دې ورته واخېستا سادر دې ورته په سل روپۍ واخېستو لس ته پاسه سل باندې خرڅ کړه دا جایز دی خو که سل روپۍ دې واخېستې لس ته پاسه سل ورکې سود دی که نه وې دا ساروی په نیمه باندې ساتل دا څه دي دا حرام دي ناروا دي شل زره د ساروی قیمت ولګي بیا ورته وایه چې څه ګټه وکړه نیمه بستای نیمه به زمایي دا ناروا دي دی ته ویلی شي اجرت اخیستل د خپل عمل نه تانوی رحمت الله علیه دا کړی دي نیمې پیسې ته ورکا یا داسې وکړه چې تا ته ساروی اخلي دا تاروی ورکې نو دغه پیسې دله ورکا دا څوک چې د ساروی ساتي نو تا نه بیې په بیا باندې واخلي نو بیا هیله شو نو دا بالکل جایز دی نو اصل کې شی څه دی مسائل دي
مسائل زده کوي د دې خبرو نه ځان په قرضو باندې شی خرڅول زیات دا جایز دي. د لسو شی دی په لس باندې په نقدو په دولس باندې قرض ورکې په قسطونو دا بالکل جایز دي. خو دا ناروا دي چې ته موټر په ده باندې خرڅ کړې په پنځه لکه روپۍ هغه د درې و د درې نیمو لکو روپو موټر دی اته ورته وایې سبې ګرځې موټر یا په موکم نشته راشه درې نیم لکه روپۍ واخله او سیدم دی نو دا سود دی. حدیث کې راغلی دي یو صحابي وخ په پنځوس روپۍ خرڅ کړی و بیا یې ته په دوه کم پنځوس واخېستو پیسې په منځ کې نوې شوې. عایشی بیبي ورته وایي چې ده ته ووایا چې تا مزونه حجونه جهادونه چې کوم د نبی علیه الصلوۃ والسلام سره کړي هغه ټول برباد شو یا ستا پارټنر یې بیا واخلي ارزانو پیسو باندې دا سود دی. یا نیټه راغه تا پیسې نه دي برابر کړي په هغې پیسو کې نور زیادتو کې دا سود دی. بیا د دې سیزونو نه ځان ساتل پکار دي. که ستاسو مسله نو خیر د تپوس وکئ باقی دا ختم د قرآن و مجید دی. مختصر به تاسو ته ووایم حدیث کې راځي چې په وخت ختم د قرآن کې الله یو دعا قبلی. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ با چې خپل ختم داسې وکړو ځان ته نو دوستان به راغونډ کړل سمیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر علیہ السلام نا اوریدلی دی ان دا ختم القرآن دعوت مستجابت پو وقت ختم دا قرآن کی دعا اللہ قبلی جتا سمیدی دا پار راغون پی تا یاد ساتی رونو دعا دا ہیچا نرد کی گی دا شیطان دعا ہم ندرد شوی تو اللہ و یا دعا تا تدر کی دا کم دعا چی غواری یا بدر بانی مصیبت را روانی دا مصیبت پدر نا دا اللہ تعالی لرکی او یا بدا دعا تا تا پا قیامت کی ذخیره وی. او حدیث کی راغلی دی دا دا چا چې دعاګانی ندی قبول شوی دیتا چی اللہ تعالی کوم انعامات ورکی نو دا چا دعاګانی چی قبول شوی دی دی بوی چی کاش کی زمون یو دعا پا دنیا کے نوی قبول شوی ادا طول دعاګانی اللہ تعالی من کا دل ترا کرے. اگورا اللہ چې د دې بدله د دې دعاګانو بدله تا ما ته راکوي چې د چا دعا نه ده قبوله نو د خپل شان سره به یې راکوي ستا د شان سره به یې نه به راکوي. د هغې یو دو مثاله تفریح به پدې وکړم. زموږ علما دې له تفریح وایي. یو بادشاہ ته یو فقیر راغی وایي د ژمي موسم دی یو بوتل ګبین راته راکړه. وزیر ته یې ووایي وزیر ولګېلو بادشاہ ته یې ووایي چې دلته یو فقیر په دربار کې ولاړ دی یو بوتل گبین غواړي. بادشاہ امر وکړو چې لسوخان دا د گبینه بار کوي او د فقیر ته مهار ورکوي چې ځان سره یو بوزي. بس بادشاہ اړرو لسوخان تیار شول فقیر ته وي مهار ونیسه. نو ستاسو زموږ فقیر نو هغه وی صاحب وزیر صاحب ته وایي چې زما یو بوتل گبین زما خو نه ورشته نه مې درشته زه څه کوم دې لسوخانو سره. وزیر بیا بادشاہ ته خبر وړاندې کړه چې فقیر خدا وي. بادشاہ ورته وایي فقیر ته وایي چې ته لیونی یې ورته وایي څنګه صاحب یو زما حیثیت دی یو فقیر ستا حیثیت دی زه د خپل حیثیت مطابق تاله بدله در کوم. خلک به وایي چې د پلانکي دربار ته یو فقیر تللی و هغه یو بوتل گبین غوښتی و ما په دنیا کې په بادشاہانو کې شرمې. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ گلستان کی لکھ لی چه دیو بادشاہ پا دربار کی دا حاتم تائی دا سخاوت خبر اوشوا نو اگا بادشاہ باید دا خبر اڈی را گران او لگی دا چه بادشاہ زیمہ و سخی زیمہ از اما پا دربار کی دا حاتم تائی خبری کی گی. وزیران را جمع کر وزیران را جمع کر چه سچ ادو کو اگای ورطوی چه بس یو کسولی گا دا حتم تایی قتل کئی مستان نم بپاد جی دا اغا نم بختم شی شاہنامہ کی غیری کلی دی. یو بادشاہ دے یو وینز ورسر رخ اگر آروان دے لارکی سیدم دے یو الک سی کزرگرو شاہنامہ کی لی کلی دی اڈیر زیاد خستاو دا جینی چی یالتا ورسول ناجوڑا شو طبیب تا چی بوتلا طبیب ورطوی دا دی استرگی چا سر ملاو شوی دی دا ناجوڑتیا دا غید و جنو دے پوشو کسی نم دے دا خوی غزرگر سر ملاو شوی نو بادشاہ
حکیم ته وایي چې څه جدو کو یې بس دا چا سره چې سترګې ملاو شوي دی راوله او د دې په مخ کې حلال کړم دا به روغه شي کې داسې نه ده. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ وایي هلته هغه بادشاہ یو سړي ته خنجر هم ورکړو تورې ورته ورکړه او پیسې هم ورکړې حتمتایي ته لاړ شه تپې قبیلي ته لاړ شه دې قتل کړه. هغه چې نیغ راغلی دی نو د حتمتایي څه شو میلمه شو نو په لومبۍ ورځې مې ورته ګډه لال کړو په دویم ورځې مې ورته ګډه لال کړو په درېیم ورځې مې ورته ګډه لال کړو. هغه ورته وایي ستا د میلمستیا ورځې ختمې شوې د میلمه حق چې دی په کوربه باندې درې ورځې دی اوس خدمت وایا. هغه ورته وایي چې تا زما دا دومره خدمت په اخلاص سره وکړو دا بل خدمت به موږ کې یې څه خدمت دی وې با پلانکي بادشاه وایي چې د حتمتایي سر راته راوړه ادې قتل کا حتمتایي سر کته کړو داسې اور وی دا سر میں قلم کے چپل خپلوان زما راجی تا سما سر بادشاہ توڑی اغه واپس لاڑوی بادشاہ تے اغه دا مقابلے نیا پسر بانے مرن دین زامن وی ادیب ابن خاتم سو کو تراغ چ مون تے دیگون را کنو یو روایت کی راضی تاریخ کی چ پیسی و تے دیگونو کی وا چولے اغه و تے داسی دی مون تش دیگون چا تنور کو بلکی دریجو نے ور تسین دیگون ڈک کر ور تے مون تش دیگون چا تنور کو سخیان دی تو خبر میرے سے جس میں شو روکڑی ہو د دعا د پار د تاسو ته می د بادشاہ زمونږ نه خطر یمن کې لیکلی دی یو شاعر راغی بادشاہ ته وی چې ستا پاک می قصیده جوړه کړی دا بادشاہ وی صبر وکا کور ته لاړو تورې را واغېشته که قصیده دې خدي خو وي نام به در کړم که قصیده دې خو نه وي نو قتل به دې کړم. هغه اشعار ډېر ښایسته ووي دا بادشاہ ورته وایي شعرونه خو دې ډېر ښایسته ووي خو چې نام د خپل حیثیت مطابق در کړم که ستا د حیثیت وي صاحب زما د حیثیت مطابق بدله راکا. چا دربار کې آواز وکړو د بادشاہ د حیثیت مطابق ودې نه غواړي وی دا بادشاہ پا دربار کی دمرا پیسی چرده دی دا دا حیثیت مطابق کی اگوی ستا دا جمله چکو مدا دا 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 طول شیرون نو غورا دا مقصد می دا دی رونو پا دی مخا پکی گئی پا دا دعا آداب دی آداب دا دعا دی چه سڑه دعا غواری الال خور بی اللہ طرف تا متوجیوی حدیث کی رازی دا عرفات پا میدان سر طول سر اخبیب لخبیب اولاری اللہ تب دعا کی کہ یا ربی افعل کذا و کفرہ داو کی دار داو کی غیبی آواز بپیوشی خوراک تی حرام دی اسکاک تی حرام دی جامع دی حرام رستا بسنگا سوال قبول شی دہا حرام و لدان ساتی نایات ساتی سعد ابن عبادہ یو صحابی دی دا اوست بیدی سردار دی پیغمبر علیہ السلام او یا ذرف فرختی جنازی تراغلی دی حدیث کی راضی احتز الارس لموتی کسی نم دے مرشو عرش دا سے ٹالئی ہوا لے پیغمبر علیہ السلام تراغ چی یا رسول اللہ ما تا دعا ہوکا چی اللہ زما دعا قبول کی مرتوی سادہ روزی دی حلال کا اللہ بدی اللہ دعا قبلی وی زما دی دا اللہ پا ذات قسمی کد بل دا دی وال ندی دا نک پا سرخاو رو ری جولا لی وخاس بندکا یا سادو دا غیبم در سر حساب کی جاتی بس ہر یو سڑے دی قبل گریوان کیو گوری صحابی دے مد ام دا غنا مدا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره جہاد ته تل دے د کافرانو دے طرف غشراغ پسینه ولګی دو را پری وتو وی هنی انه الجنہ صحابو دے پاره جنت مبارک وی پیغمبر علیہ السلام ورته وی تاسو ته پتشته انه سرک من المغنم رداء و انه یشتئل ولہ نارا دے مو سره جہاد ته تل یو جہاد کی دیو صادر د غنیمت په تور راغلو د کفارو نا دا سادر بھی تقسیم آغشتے دا سادر با پرز دا قیامت دا اور سادری دیو پسوزی نو صحابی عالمان ناس دی کوہن دب تا سنا سی چی دا صحابی دم رلوی درجہ یا چی غوثان اولیاء ٹول را جمع کی دا دخو خور پسی نشیدل سی دے او دا سی صحابی چی دا رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سر شہید شو دا غد انجام لی استاد ما بس انجام نو دا پردی حق دانو ساتی کسوک ولایت غواری چی زدی زبرک شم بسینم دے حلال دیو خلی دا حرام دے زانو ساتی نو دا ولی دے اللذین آمنوا وکانوا یتکون دا ولی ستر تعریف دے چھ مومن دے تقوی دیتا ویلشی چھ دا حرام دا خدای دا سن من اکڑے دا غین من شا سچ دا تا اللہ ویلی پا غرات لوکن ولیم دا غشی
باقی حدیث کی راجی پیغمبر علیہ السلام فرمائی من ختم القرآن یستغفر له 60 الف ملک، چاچ قرآن ختم کو اللہ شپیت زر فرشتے مقرر کری دی دغا ختم کون کو د پاره د مغفرت دعاګانې غواړم الله دې ستاسو دا کړو ټول په خپل دربار کې مقبول کی. واخر دعوانا الحمدللہ. دې چې کومه ده کنه دا دو کلو غنمو قیمت ته یا د پاوبان دی سوک دو کلو وی چه دا غیس قیمت ته نبس دا دا غی فدیه دا دا سرسایم دا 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 روجی فدیه دا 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 موس فدیه دا دا تاو چه سرسایی ورکوی دا طول یو مقدار دی بس علاوه دا غنمو نا کجوری کدی یا غبیا سلور کلو دی یا سلور نیم کلو دی غنم چکم دی دا غی پنی دا غی پنی دا